السلام علیکم ملګرو، زه یم نقیب ودان او تاسو ګورئ ودان ټیکنیکل یوټیوب چینل. دوستانو څنګه کولی شئ چې خپله فیسبوک آی ډي سټایلش جوړ کړو؟ مثلا اوس دلته ما لیکلی دی بوس، دغه سټایل له کوم ځای څخه راکاپي کوای شو او یې څنګه لګوای شو. نن ویډیو کې زه تاسو ته د دې اسانه طریقه درښیم، نو ویډیو تر پایه وګورئ. واقعا ډېره خوندوره ویډیو، ډېره په زړه پورې ویډیو ده. تاسو به تر هر څه مخکې ستاسو موبایل کې ستاسو کوم براوزر استعمالوئ هغه ته ولاړ شئ. زه د کروم براوزر استعمالوم. دا کروم براوزر استعمالوم. په دې باندې ما کلیک وکړ، دلته خو زه مخکې نه ورغلی یم. دلته به تاسو ولیکئ تاسو ته سر کې کوم ښکاري، تعلیم SEO سټایلش فیسبوک، دا به ولیکئ. په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو په سر کې کوم لینک راځي، په دې لینک باندې به کلیک وکړئ. ویب سایټ، په دې ویب سایټ چې کله تاسو کلیک وکړ دا به تاسو دغسې ښکاري. تاسو به لاندې راسئ، لاندې سره راغلی، لاندې لیکلي سټایلش فیسبوک. سټایلش فیسبوک باندې به کلیک وکړئ. تاسو کله په سټایلش فیسبوک باندې کلیک وکړ دوستانو، دلته تاسو تقریبا تر 100 زیات سټایلونه راځي. نو ستاسو کوم سټایل خوښي هغه راپورته کړئ دې ځای نه. مثلا زما اوس تېر سټایل چې کوم هغه بوس ده، اوس نوی سټایل زه دې ته راخلم. مثلا زه دغه سټایل راخلم، دغه یو سټایل. دا به تاسو ټول داسې مارک کړئ. تاسو ټول دا مارک کاپي به یې کړئ. تاسو کله کاپي کړئ دې ځای نه به ووځئ او لاړ شئ خپلې فیسبوک آی ډي ته. خپلې فیسبوک آی ډي ته چې کله لاړاست دوستانو تاسو ته ښیم، له دې باندې به کلیک وکړئ. دې څنګه کلیک وکړ دوستان دلته لیکلي دی ایډیټ بایو، په ایډیټ بایو باندې به کلیک وکړئ. او دا چې کوم ستاسو زوړ سټایل ده دا تاسو ډیلیټ کول غواړئ، دا ډیلیټ کړئ. دا چې کله تاسو ټوټل ډیلیټ کړ ستاسو هغه کوم سټایل کاپي کړی ده هغه به راواخلئ. دلته به ګوته داسې ونیسئ، دلته به تاسو ته راسي پیسټ، هغه هم دلته پیسټ کړئ. داسې تاسو کله پیسټ کړ سیو باندې کلیک وکړئ. دوستانو په سیو باندې کلیک وکړ، دا وګورئ دوستانو دا ایډیټ شو، دا نوی سټایل شو. په دې کې که تاسو په دې ځای کې خپل نوم لیکل غواړئ هم یې لیکای شئ. مثلا زه لیکمه ودان ټیکنیکل، ودان ټیک. تاسو په اسانۍ سره خپل دلته خپل د چینل نوم یا خپل نوم هم لیکای شئ. یا ستاسو نامو کې کوم حروفونه دي، مثلا زما نامو کې دي نقیب ودان NW، تاسو په اسانۍ سره دا لګولی شئ. نو دوستانو دا ډېره ښه اسانه طریقه ده. نور داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، تر څو نور دوستان یې وګورئ. تر څو چې بله ویډیو کې حاضرېږو. تر هغو د الله په امان.